او سمره سره قاضی حسن حکیار د سیاسي چارو شونکو په همدی تړاو ملمه ده. ستړي مشه حکیار سه بخیر راغلی. مننه ورجنده او شکر مدن. د حکومت لخوا د 2000 بندیانو د خوشی کولو ژمنه باندې عمل کول څومره د سولې پر خوا یو ډول خوشبینی رامنځته کوي. حال دا چې طالبانو هم تقریبا په دو ورځو کې 200 پورې بندیان خوشی کړي. د امریکایانو د طالبانو ترمنځ په موافقتنامه کې د طالبانو د بندیانو د خوشی کېدو د 15000 بندیانو خوشی کېدو دا د موافقتنامې یوه برخه وه او دا چې په دې د بندیانو په خوشی کېدو باندې هغه وخت کې امن ونه شو نو په همدا وجه وه چې د سولې خبرې وځنډېدې اوس چې حکومت د بندیانو خوشی کېدو ته امادګي ښکاره کړې ده او خوشي کړي دي دا نو تقریبا د سولې دپاره مهمه او رغنده ګام ده ځکه د طالبانو دغه غوښتنه وه او دا غوښتنه د تقریبا مخ په ترسره کېدو ده باوري یم چې دا بندیان چې خوشي کېږي هماغته چې د طالبانو امریکایانو ترمنځ په موافقتنامه کې ورته اشاره شوې وه نو فورا به انشاءالله بین الافغاني تفاهم شروع کېږي. صحیح. حکومت شاید 3000 بندیان پوره کړي نن سبا کې. هغه هیله چې حکومت یې لري په مقابل کې د طالبانو نه مثلا د اوربند غځولو او افغاني مذاکراتو ته تلل 3000 بندیانو باندې کېدای شي حال دا چې طالبانو د 15000 بندیانو غوښتنه کړې وه. زما برداشت دا ده چې حکومت به 15000 بندیان خوشې کوي حکومت چې 3000 بندیانو ته اماده شوی دی او ډېرې خوشي کړي دي نو زه باوري یم چې دومره انعطاف یې چې کړی دی یا انعطاف کړی دی یا همدغسې د امریکایانو دخوا نه ورته سپارښتنه شوې ده چې هر څه وه ده چې 3000 د 1500 خوشي کوي د 1500 نور هم خوشي کوي د 1500 بندیانو باندې د سومه پروسه دا پټه به نه ودرېږي هغوی هم باید کمپرومایز وکړي انعطاف وکړي هغوی هم ډېر بندیان خوشي کړي دي او د اوربند پر هم اماده کېږي د ستونزې هغونو په یوه ساعت کې نه اورېږي او تدریج سره ګام په ګام په قدم په قدم به دا ستونزې دا خبره خو حکومت هم کوله چې ستونزې په یوه ورځ باندې نه اورېږي په یوه ورځ موږ بندیان څنګه خوشي کړو طالبان دې لږ حوصلې نه کار واخلي هغه وخت کې طالبانو حوصله وی نه کوله ویل چې زر کوي را خوشي کوي خیر داسې نه وو چې د ستونزې په یوه ورځ باندې باید هم شوي وای یا طالبانو غوښتل چې دا ستونزې د په یوه ورځ هم شي د 15000 بندیانو نومونه امریکایانو ډېر پخوانه افغان حکومت ته ورکړي وو د دوی موافقه یې پرې اخیستې وه حتی د هغوی ادرسونه وو د هغې د زندان ځایونه هر څه یې په ګوته کړي وو ورسره حکیار صاحب وایي چې نه یې ورا کړي بیا خو طالبانو هغه دوه کسیز پلاوی چې راغلی وو هغه راوړو دا لیست نو ما د ډاکټر زمي خیمزاد نو ما پخپله ما سره چې ناست یم مونږ سره ناست یم دا خبره کړې چې ما د بندیانو وروسته افغان حکومت ته ورکړی دی او دا چې کومه دي چې نه دي راکړی زه نه پوهېږم که نو امریکا پخپله دا خبره کړي چې دا لستونه مونږ افغان حکومت ته ورکړي وو په هر حال باندې اوس مې چې هر وخت د اوبو نه راوباسي تازه وي اوس هم حالا ډېر خراب نه دي اوس هم دواړه اړخونه باید تفاهم وکړي دواړه اړخونه باید کمپرومایز وکړي دا اوس هم د ستونو دپاره طالب وخت ډېره اړتیا ده او زمینه برابره ده ورته د دواړو خواوو نه ورته څومره چې زما برداشت ده تنده موجوده ده زه خو امیدوارم چې انشاءالله د شرایط مخ په ښه کېدو باندې دي انشاءالله چې د بین المللي تفاهم دپاره به ډېر زر زمینه برابره شي تاسې د ښو شرایطو خبره وکړه خلک وایي چې نااعلان شوی اوربند هم روان دی لا هم دا خبره رښتیا ده نو موږ یې وینو د موږ په دفتر په سترګو وینو چې تقریبا راباندې وو د روژې په وروستیو کې قطر ته افغانستان ته د ډاکټر زمي خیمزاد راتګ په دې معنا باندې وو چې هغه هم په طالبانو باندې هم په حکومت باندې دواړه باندې غږ وکړ هغه څه تفاهم چې وو هغه تر یو حده پورې د منځه وړی ده تر یو حده پورې د دوی تر منځ هغه بد نیت یا هغه بد فکر چې وو هغه د منځه وړی ده
د دوړو په ذهنونو باندې کار کړی، دا زمینه برابر کړی ده. نو دا زه باوریم چې که هغه ځینې مخریبې کړۍ شته دي چې هغوی په افغانستان کې سومه نه غواړي، تفاهم نه غواړي، د جنګ خاتمه نه غواړي، هغوی که د دغه موجوده وضعیت خراب نه کړي، یعنې هغوی د مصنوعي جنګونه نه کړي، زه باوریم چې انشاءالله همدغه زمینی اوربان چې اوس ده دا بندیان به خوشې کېږي. که بندیانو د بندیانو د خوشې کېدو کار دوامداره شي، نو زه به باوري یم چې دا اوربان به مغزېږي او د حکومت او طالبانو تر منځ به هغه د زړه بدایۍ ورو په ورو راکم شي. تاسو یو خبره یاده کړه چې ذهنونو باندې کار، یعنې تاسو دا منئ چې خلیلزاد کولی شي چې د افغانستان د حکومت تر څنګ د طالبانو په ذهن هم کار وکړي؟ ګورئ، امریکایانو د طالبانو سره توافقنامه امضا کړې ده. د هغه توافقنامې په هغه توافقنامې باندې عمل د هغه توافقنامې ترسره کېده، دا طالبان د امریکایانو نه غواړي. هغوی ته وایي چې تاسو ما سره توافقنامه خو نو دې کې بیا ذهن باندې کار ته اړتیا څه ده چې طالبان غواړي خپله هوکړه عملي کول غواړي؟ بس بیا د زلمي خلیلزاد کار ته اړتیا څه ده چې د طالبانو په ذهن کې؟ ګورئ، چې د خلیلزاد هسې نه وي، دی چې په افغان د افغان حکومت او امریکا د طالبان تر منځ وساطت ونه کړي، یا دوی یا امریکایان د قضیې مهم اړخ ده. طالبان د امریکایانو نه غواړي چې تاسو مونږ ته توافقنامه کړې ده، تاسو په دې حکومت باندې اثر رسوخ لرئ، نو دغه توافقنامې ته د عامه جامه واغوندئ. د اثر رسوخ معنا دا نه ده چې حتماً د یو اړخ نه. زما هغه مطلب نه و چې په حکومت باندې امریکا اثر رسوخ لري که نه. دا تقریبا اوس معلومه شوې ده چې یو بل سره نږدې اړیکې لري کابل او واشنګټن، خو دغه خبره نه وي چې تاسو ویل چې طالبانو په ذهن باندې خلیلزاد کار وکړ او ځینې خبرې پرې ومنلې. هغه زړه بدابه چې د امریکایانو او د طالبانو ترمنځ د توافقنامې نه وروسته د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ راپیدا شوی و، خلیلزاد په دغه اړه باندې مهم نقش ترسره کوي شي او تر هدې پورې ترسره کړ. یعنې طالبانو امریکا د افغان حکومت سره د منځګړي په توګه باندې منلی دی؟ د امریکایان د افغانستان د قضیې مهم اړخ ده. نه، خو اوس خو منځګړتیا کوي نه. په افغانستان کې نقش لري، طبیعي خبره ده چې دوی څه کوي شي. ډېره زیاته مننه. او زه اوس په دغه لنډ وخت کې څه په کار دي دواړو لوریو ته، که لنډ راته ووایاست چې دغه سوله نوره رانږدې شي؟ زما دواړو خو غوښتنه همدا ده چې اوس د د اخوت فضا ډېره ښه ده. اوس سومه د شرایط تر هر وخت ډېر برابر دي، شرایط ډېر برابر دي، ورته فضا ډېره رانږدې ده او تنده ډېره موجوده ده. د واټرونه ډېر راکم شوي دي. دواړو خو مهمه دا ده چې نور مې انطاف وکړي، کمپرومیز وښيي او د سرتبګۍ نه لاس واخلي. هغه مخربې کړۍ چې نه غواړي دغه دا سومه ته جوړه شي مصنوعي جنګونه کوي، د هغو مخه دې ونیسي. ډېره زیاته مننه.